که چا ویل غوی والود وایه بالکل صحیح والود چې وسیږي نو اوس دلته نصیحت به نه کړې بل ته بله کومه د چاره ده او د هر چا لاس کې ټاپه ده مونږ کې هر سړی قاضي دی د هر چا لاس کې ټاپه ده مونږ کې هر سړی مفتی دی د هر چا لاس کې ټاپه ده په ټول هر یو پوره من دی که غریب دی یا شتمن دی چاته نه وایي څوک کمه لري ځان نه غټه تمه ټول هم دا وایي چې زه یم خلق خراب دی او زه ښه یم دې وطن کې ځان ځاني ده تش په نوم مسلماني ده که په ځان له عبادت وی د ابلیس ځای به جنت وی هر څه شته زموږ اسلام کې فرق حلال او په حرام کې ورځ تر بلې راغورځېږو خدایه کله به پوهېږو دغه حال خو مو دی ځکه نور زی پورته مونځ ښکته ښه چې په دې شان ځوان او زوړ شي دا وطن به څنګه جوړ شي نه پوهېږم چې څه چل دی هر سړی یو بل ته غل دی مرګ د هر چا ځینې هیر دی د نفرت په جال کې گیر دی که همداسې بدنیتۍ وي ډېرو کړې به لکۍ وي افسوس بنده معجزه ده او د هر چا لاس کې ټاپه ده دا چې دوه سره وران دي په خپل منځ کې حریفان دي له پخوا مو دا فطرت دی چې له یو بل مو نفرت دی د پردي په اشارت کې څو کسان شول په قدرت کې فکر وکړې دې جفا ته نیتې وکړو ګودتا ته چې داود باندې چپه شوه ورځ تر ننه مخه نه شوه اور له هغې ورځې بل شو چې د روس پر موږ یرغل شو ټول ګوندونه غلامانو که خلقیان که پارچمیانو خلق ویستل به یې په زوره نیمه شپه کې له خپل کوره ډېر اوس هم ناستې په غم دي هغه ورک لاتري تم دي ورپسې و تنظیمونه او پاکې نه و خپل نیتونه د نجیب حکومت چې ړنګ شو سره خپلو کې په جنګ شو ورپسې و تنظیمونه پاکې نه و خپل نیتونه د نجیب حکومت چې ړنګ شو سره خپلو کې په جنګ شو د ولس زړه یې سم مات کړو رهبرانو قسم مات کړو ټولو شا کړله کعبې ته زور یې بیا ورکړو جګړې ته په ښایسته ښار یې اور بل کړو لوټې یې کابل کړو ترې خفه پاکه کعبه ده د هر چا لاس کې ټاپه ده مننه لنډه ټول په خپل مسلک کې زړه کې یو بل ته دي شک کې عالمان خپلو کې وران دي لیکوالان خپلو کې وران دي له ناپوه ګیله مه کړې ډېر پوهان خپلو کې وران دي په یو بل کوي نیوکې شاعران خپلو کې وران دي د مسکین حق په خوړو کې ملکان خپلو کې وران دي او د خیرات په ډوډۍ چور دی غریبان خپلو کې وران دي صرف خبرو کې تکړه یو خو وهلو کې تکړه یو په خولې نه عمل پکار دی د بل سپکه مو روزګار دی که دې وکړه حق خبره خپله وبخورې که کرایه له خپل دینه دې منکر کړي سمدستي به دې کافر کړي که چا وکړې درته سپورې وایه وکه دوه هم نورې ځان به کونه و ګونګی ساتې که خپل سر دې ژوندی ساتې له دې چوپه خوله دې ښه ده د هر چا لاس کې ټاپه ده مننه ځوانان سخت پسې نهر دي په هوس کې د بهر دي وایي ولېږه ما پلاره ګینې پټ زم دا مې واورایې د مرګ خولې ته پسې دانګي څوک جازونه پورې زانګي اوسني چې کوم زلمي دي سم د مخې لیوني دي ځوانان سخت پسې نهر دي په هوس کې د بهر دي وایي ولېږه ما پلاره ګینې پټ زم دا مې واوره د مرګ خولې ته پسې دانګي څوک جازونه پورې زانګي اوسني چې کوم زلمي دي سم د مخې لیوني دی له مغزو خلاص هر افغان دی لیونی او سرګردان دی په لویږ ځمکه سره وران شي څه کورونه دښمنان شي نه پرېږدي څوک مچ په پوزه چې په لار زه ډېر په وروزه دوی سره به برابرې که نه هر وخت به په شرې که چا وویل غوی والود وایه بالکل صحیح والود چې وسیږي نو اوس دلته نصیحت به نه کړې بل ته بله کومه د چاره ده او د هر چا لاس کې ټاپه ده دا چې دومره ګیلمن یم د یووالي ارمانجن یم راځئ یو د بل بد هیر کړو باقي ژوند په خوښۍ تیر کړو موقع مه ورکوئ چاله بیا روس او امریکا له هغه 250 ملکونه کوم یې ونه کړل ظلمونه چې دوستان څوک د بشر وي بیا به داسې ځناور وي څومره سختې ورځې شپې وي کور په کور باندې چاپې وي د افغان په خاوره جنګ و ورور د ورور په وینو رنګ و بیا دیوانو خلو په خولې نوم نور د جنګ او د جګړې نوم یو افغان دی ازار نشي زول تاریخ دی تکرار نشي چې په خوله ورور سره ورور شي ناسور زړه به مې ټکور شي هم ارمان هم مې ګیله ده د هر چا لاس کې ټاپه ده درمان صاحب ګیله نه کېږي پردو نه یم خفه د پښتنو نه
ګیله نه کېږي پردو نه یم خفه د پښتنو نه د بل نه مني خپل سر دي که د لر او که د بر دي ای خټکه خوشحال خانه ای خټکه خوشحال خانه د بیسودو ملنګ جانه د پښتون قوم خدمتګاره ای وزیر محمد ګل خانه چې ویل به د یو کېږو چې ویل به د یو کېږو که یو نشو نو ورکېږو ستا خبره نن رښتیا شو سره ورکي باچا خانه چې ویل به د یو کېږو که یو نشو نو ورکېږو ستا خبره نن رښتیا شوه سره ورکي باچا خانه او که په ما نه کړې یقین وس که په ما نه کړې یقین وس تاسې وبښتئ پښتین وس لر او بر په نوم قربان شو لر او بر په نوم قربان شو یو ښایسته ځوان در روان شو نوم افغان باندې مین دی نوم افغان باندې مین دی او د شهید نوم ګیله من دی فکر وکړم کله کله فکر وکړم کله کله ځان سره وایم خپله چې دا لوی واړه خراب دي که زما مغزه خراب دي دوی کاږه پر لار روان دي که پر ما نظر پیران دي ټوله شپه ویښ یم لګیا یم د خپل ځان سره بوږنېږم علامونه داسې ښکاري او لږ لږ ځان باندې پوهېږم روغ دانش مو لیونی که روغ دانش مو لیونی که زه به هم لیونی کېږم چې څوک نه لري غوږونه څه به واوري ستا شعرونه چې څوک نه لري غوږونه څه به واوري ستا شعرونه شګیوال پرهیزه پرېږده او غټه تیږه پې نور کېږده د رښتیا وینا ترخه ده د هر چا لاس کې ټاپه ده